بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د پښتو وظیفه دی یوټوب چینل مې نوالوکتونکو روم او خیندو الله تعالی مو همیشه د پاره خوشحاله تر تزه کامیاب او باد ساته الله تعالی مو دار غم ار مصیبت او ار درنه پمانه حفاظت کې ساته الله تعالی مو د ژوند او د زړټول ارمانونه پرکا زمایي زتمنونکو دیونی وظیفه سراځه تاسو خدمت کې حاضر یم او دا وظیفه د بسم الله الرحمن الرحیم او ځیپره نظمي عزتمندو د دجمعې پښپښبانې خاص وظیفه ده چې هرتا چاته سمشکلات وي او مشکلات ختمي کینه یا د چا حاجتونه وي او حاجتونه پوره کیږي نظمي دا عزتمندو داغي د دا پاره د بسم الله الرحمن الرحیم عظیم شان ختم او عظیم شان وظیفه صرف یوه شپه دا وظیفه را نظمي عزتمندو تاسو په جون کې به انقلاب راشي تاسو په جون کې به الله تعالی تبدیلی راولي او تاسو جون به بدل شي یانه غه تکالیف او هغه مصیبتونه او هغه تکلیفونه د به و راحت او خوشاله مانی بدل شي زمي عزتمندو که چرته خپل جون په خوشاله وانه بدلول غواړي تکلیفونه ختم ختمول غواړي حاجتونه پوره کول غواړي نو دا غي د پاره د بسم الله الرحمن الرحيم وظيفه وکاوو زمي عزتمندو دا خبره یاد ساته که چرته رچا یقین کمزوري وي نغه دا وظیفه مکووي بلکي يقين والا او ایمان والا چرچا ایمان مضبوطي يقيني مضبوطي هغه دا وظيفه وکي او دا هم هغه کسان يني اغه گسان دا وظایفو کې چې دا چا یقین دا وی دا چا ایمان دا وی چې ان شاء الله زما دا حاجت د الله تعالی پوره کوي زما دا مشکل به الله تعالی ختمي چې په الله تعالی باندې باور شي او په الله تعالی باندې یقین وي نو دغه خلک دا وظایفو کې او دا وظیفه کچرتا سوغ تاجر دی او تجارت کې د ګټه کول غواړي او ځان د نقصان نه بچ کول غواړي نو دا غي د فارهم زما عزت مند دا وظیفه کولې شي ان شاء الله دغه تجارت کې بل الله تعالی د الله بهدا نفدر کی او کچرته زمای عزتمنو سو قرضدار دي قرضونه کې مفتلا دي نغه هم دا وظیفه کولې شي زمای عزتمنو د جمی پښپاباندی دا وظیفه را کچرته جمی پښپابانی چا نه پاتې شي نو بیا د جمی پورز باندې نه خالی پښپابانی هم دا وظیفه کولې شي ازمای عزتمنو کچرته چا کار روزگار نوی نغه هم دا وظیفه کولې شي سوک د نوکرې په تلاش کې وی ډیګریانه اغستې وی لیکن نوکری ورته نه ملایږي کاغذونه جمع کوي او نوکری ورته نه ملایږي نو هغه رونه يا هغه خوینده هم دا وظیفه کولې شي ان شاء الله الله تعالی به ورله پاسانی باندې نوکری ورکی دغه شانتي زم عزت مندو کو چرتا چې په کور کې جنگ جګړې اختلافات وي نو دغه د پاره هم دا وظیفه کولې شي يا د چا په ړونه کې او یا په کور کې نور خلق دي اختلافات وی او دی بیلیدل غواړي نو چې په کم نیت باندې تا دا وظایفو کړل ک چرته د بیلیدو په نیت ته وکړل نو ان شاء الله چې بیل بشي او ک چرته د محبت د پاره دي دا, پار دا وظایفو کړل د غیرونو یا بکور کې چې سمره خلک دي دا وی پزونه کې محبت پیدا شي جنگ جګړه به ختم شي او دا غا شانتي ک چرته دین علاوه سوق په محبت کې ناکامي ناغه هم دا وظیفه کولې څوک محبت کې کامیابې غواړي اغمدا وظیفه کولې شي د چا اولاد نشته اغمدا وظیفه کولې شي د چا اولاد شته دي لیکن خبره نه مني نیکان ندی صالحان ندی نو دا غي د پاره هم د وظیفه کولې شي یو خزر دا غي خاون اغه په دې باندې پروا نه کوي لا پروا دی او یعني د دې بالکل له سره د دې خیال نه ساتي نوځم عزتمن دو اغه زنانه هم دا وظیفه کولې شي یو سړی د خزي د لاسه تنګ د خزي هر وختي جنگ جګړې کوي یا چې دغه هر وختي مروره د پلانر करतلې نو دا اغه سړی هم یعنی اغه ورونه هم دا وظیفه کولې شي ان شاء الله الله تعالی په پز... دغه خزي پزله کې ريقات او نرمي پیدا کی او بیا به یعنی په ظلم بچي نه ګرځي او د خاون کور ته به د خپل کور وې دا شانتي زمي عزتمن دو چې کم مقصد او کم غرض د پزله کې وي نو اغه به تصور کی او دا وظیفه وو کی ان شاء الله الله رب العزت پا ضرور کامیابی درکای الله رب العزت نه من امید کیګنه دا, کی دا الله رب العزت پا ذات باندې بان با اعتماد ساتي او دا الله رب العزت نه به امید ساتي نو ان شاء الله الله تعالی به ضرور مدد کای او کچرته نو امید شوینو ګره نو امیدي دا کفر دی او شیطان خلق د الله تعالی نه مایوس کای او نو امید کای و زمای عزت مندو د الله تعالی نسوا غره بل درشته دینه چې الته حاجتون پرې شي او یا د انسان غ مشکلات چې د ختم شي بس صرف واحد د یو درد د الله رب العزت ځکه چې الله تعالی خالق او مالک تینو د الله رب العزت سرا د هر څه ځاني دی, دی نو زه ما اوستا ضرورتونه دي چې الله تعالی نه غختلینو بل سکه دا ضرورتونه نشي پوره کوله چې کله الله تعالی او غواړي نو د چا په لاس یا د چا په واسطه باندې زموستا حاجت یا زموستا غ ضرورت پوره کی بهرحال زما عزتمندو کچرتا څوک غریبانان وی او دا وظیفه کین الله رب العزت په کور کې خیر او برکت نازل کی او دا غ شانتی یا نه پاغي لک سکی بولا الله تعالی دومره برکت واچی چې غو د دوی د فار کافی او شافي شي بهرحال زما عزتمندو کچرتا تاسو دا وظیفه کول غواړی نو د جمعه په شپه باندې د ماسوتن منځ نه روستو به دا وظیفه کې جمعه په ورځ باندې پاتې شي د جمعه په ورځ باندې ماسوتن منځ نه روستو هم دا وظیفه کولې شي طریقکاري داسې لري چې ماصورت مزديو کو دا غي نه پستا چې کمسه یعنی ضروری سر کار ماروي غاوکا خبره اترې چا سره کیسه سوال جوابارس چی غاوکا او بیا د وظیفه شروع ک دانت یره لري ماصورت منځ نه پستا سر خبرې نه کې دا وظیفه شروع ک نه ماصورت منځ نه پسته سم د سوزګار نه سر کار روزګار دی غديو کو بیا پاریغه شي بیا د وظیفه کې نه د وظیفه اوګه طریقکاري سره طریقکار هم دا قدي چې 21 پیری به درو شریفوي او بهتر مزواله درو شریف ته او غچا ته بل یادوي بل درو شریف وینو بل هم ویلی شي لیکن بهتر مزواله دي 21 مرتبہ درو شریف دا غي نه پس زماي عزتمندو 21 سو یعنی 2100 مرتبہ بسم الله الرحمن الرحيم 2100 مرتبہ بسم الله الرحمن الرحيم بووي او اخر کې بیا 20 دا درو شریف 21 مرتبہ بووي تدي نه لازمي عزتمندو کله چي دا پوره کړل نبي عبد الله رب العزت مبارک نو یا الله یا الله یا الله دا به 101 یعنی یو د پاسه سل مرتبه یا الله یا الله وي. او د خپل حاجت د پاره د خپل مقصد د پاره د و غاړي الله رب العزت پري ضرور مقصد کې کامیاب کی او الله رب العزت پري ضرور چې دغه تکالیف اوغه مشکلات اوغه مصیبتونه ختم کړي کوم کې چې مبتلای او الله رب العزت پري په پا جون کې سکون او اطمینان راوړي او لاهر بل عزت پني پجون پا کي خوشاله راولي تمام تکاليب او مصيبتون به الله تعالی ختم کي زمي عزت مند بل چا ته يونه خبره کول او يا چې کوم دي دغه ضرورت پوره کول دا صدقه ده نو کچر تا تاسو دا وظیفه بل مسلمان ته خو نو دا هم ستاسو د لپاره صدقه ده عزت مند الله تعالی هم هميشه د لپاره خوشاله تر او تزه کامیاب او باد ساته مونږ لی اجازه راکي مليوي ګورتن کي روزي پیوډيو کي دلوي الله په امان